دستا کو تک دا کار نه دی مگر ما بی بی لگا وا وا ورا کټه کا سوي جوړا يا ملكة چپ شخلة دي چپکا ملكة چپ شخلة دي چپکا ددي ملگري ناس اور ممينا اور ممينا ملكة دي خلقو توايا ملكة خلقو تداوايا چي وقما ناس تدا سپورت ورطا قوما ورطا قوما خماريان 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 رغلي دينا مرزا خانا خانا چلم رواخلا او پدي ملكي سنس قوما چلم رواخلا او خماريان خماريان دير خطكيان رغلي دينا مرزا خانا خانا چلم رواخلا او دير شکان رغلي دينا چلم رواخلا او دير خطكان رغلي دينا چلم رواخلا Support, okay, guys. Mr. Khaira. Oh, Malika, chi galera, nanashi mirza khana khana, usba misrinu, dar tap jar jar kawuma, misira wakhla. Hey, what me, baby? Gigi. Jamun yo parmaish te da khura le pura kakana pata poki. Yaar, sa gora dira bakhana gwaala ma. او ما پی د تاسو ټول نه غواړم دا مصری ما خپل د خو تاسو مایند نه کوي وای چې نه کوي زه کب شپم لګوم او زه تاسو خلک خوشاله ما چرته چ تاسو ډیر مې رو نه کوي زه تاسو خلک خوشاله غواړم ما چې لګ غړ شي مالک خو د پرتګال دغه دې چې لګ غړ شي مرزا خانا خانا چلم رواخلا او دې نشي راغلي دینا چلم رواخلا او دې خټکان دیر خټکان راغلي دینا چلم رواخلا مستر خان بابا مستر خان سلور کسان سلور بلان سلور کسان وصل ما ولي رات تجاري وصل ما ولي رات تجاري مرزا خانا خانا دغه یو پیډر پیدل در کوما چې چپشینا چې دم را وا جانت چې دم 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 ولا کنا حالت یار ویني ولا د بچی جالا وا نو شام نه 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 چې ځل کی یار شام نه نه ستاد ګل نه کوم ګای دبل دو ګل ګای دبل کی او کی دبل کی دولی ان ایچ ڈبل کی پلے او کی دې زمانه مو هم دبل کی پلے او کای کنا نخلم را لازم نه ملګرو کړي دبل کی پلے او کای ختم پلے دلتا ڈبل کی گائز ہوتا اور تھینک یو ان ایچ ولا بند کا تھینک یو بلا ان ایچ یو بلا پلیز ان ایچ یو بلا پلیز پلیز افغان ویلکم افغان لگا پلے او کا افغان وسیم خٹک ویلکم علی ملنګ جان ما کوا ما کوا ما کوا زړګي ما کوا وعليكم السلام ټپي کوا پلی او کې ملګری پلی وعليكم السلام سپورټ کوي ملګرو آرام جان نا نا میرا واستے خدا گیم ما بیرو زبر آرام جان لا لا خبر سنگل کے مپلے کا سنگل کے مپلے کا بڑا جان بھائی جان سنگل پلی او نہ کی نہ کو لگا دغان شو خلق پل ټول فنکاران پہ او دے سپورٹ کوي دا پن کارامان چاری پرې دا وا وس دا کیسه مکوا نچې دا پن کاران دی نتا ستو چا غانی ویلې وی دا چته د پیر بابا زیارت دی چې مختنه وختنه دا کیو غانو دی چې جپټو نارالي گئی چبا هرون ویو مونږ تاسو خلکو ته یو
اوس اوس وګما به به اوس د صحیح کار را واخستو مو پنکاران غریبان خلک یو چې تاسو مو سره د کین مو بس څه پورته کړی دا د مزغون اخلاص نه اوس ته صحیح کار را واخستو دالی شه د مور کار را واخستو سپورټو کا بچې زینب خان شکریا ډیر ډیر مننه انک شکریا انک شکریا ډیر ډیر مننه عبدل ویلکم ملګرو راشي پلی کوئی ملګرو ملنګ ملنګ جان ما کو بس پری د اوس ما ولا سنگل کی نه کی فائدہ غټی د میچ اجازه ته وتا اے پار مولي بلچا سر دا کوي ما کومې فارمولې شزادي ډبل ټیپ کړو کسان نه کې استاد زینب پټ پلی وکا ویلکم زینب او کته رشتیا رشتیا په ما مېنی کته رشتیا رشتیا په ما مېنی د ګذر غاله اجار واخلا مې د ګذر غاله اجار واخلا مې نه سترګې د کچکول کا واخل دیدنا سترګې د کچکول کا واخل دیدنا جی قربان وای سوای زمانه پاره یو وګبو کا پرمایش وګما د قران احمد سره شه دي شوکت علي ډبل ټیپ او کیسر ګور ډبل ټیپ زما یو مرګ مرګره د بګوړه نومې راغه بګوړه پکې یاد کا دا کوم بګوړه چاته تختې دلو زما مرګره دي عمل ګره دي او واه دلته انومې بګوړه دي علي علي مور ته دی وای نه وایا ايه واك مي بي بي اي شابا اي شابا ايوا ايوا شابا وايك دور تركيو مرا زما ستا زما ستا ايمان غورما تا تا بزا تا كلاس وان وين چتا دا غبا غورا نا گيمو گاتي دا گیم اوس دا وقتی دې په سر باندې وګټو مرڅو دا څنګه وګورا گیم ګټره ته وګورا دا چاته دوا کوي چې په سر باندې گیم وګټو دا کومه کسانه دوی چې مپلې کوي تاسو پرې سر کې دوا قرباني شې تاسو گیم ګټلې ها چاته دوا کوي دنه مجبور دا ګورې دا مجبور دی نه راځه ڈبل ٹیپ ہو گزر گیا ٹول ڈبل ٹیپ کوئی ڈبل ٹیپ کوئی ملگر لائیو شیئر کئی جما فرمائش تھی پورا نہ کو اگمی بی بی خبر اکڑا صبر کو صبر کو ملنگ جان نظر کی صبر سم کار ہی جیسا رہو کو ملگر ٹول ڈبل ٹیپ کوئی لائیو شیئر پٹان سے پنگا آیا کنا پٹان سے پنگا پکرا وعلیکم سلام نوی جان نظر کی سنگی اول ہے اول ہے ہلا کا زدا نظم خاص ما دو دو کی دو ٹیم نا
دبل كلاب دبل كلاب سلور كسان سلور غولان سلور كسان سلور غولان سلور كسان سلور غولان تسوى يا غمني رئيس اجي يقول ولا رئيس اجي دريسان نور دي ابو ساده مننا سلور كسان سلور غولان ملغرو دير دبل بلاي كي قال دبل كي غطا بلاي وكي غطا بلاي وكي صاحبي دا بدلتا هم دبل شي شاباي شاباي دبل كي غطا بلاي وكي غطا دبل شي هم دا دبل تيب وكي دبل بلاي وكي سلوشن تيب وكي سلوشن تيب وكي غطا بلاي وكي قال دبل كي غطا بلاي وكي دبل كي غطا بلاي وكي دلتا هم دبل شي شاباي شاباي يومي خراولي زخي وير ولا مو بنانا تاريخ ايه ہوتا ہوگا تاریخ خانی ہوتا ہوگا جان ہٹا کا من نہ نام من نہ او ہولا دخدا دام خوا گوڑے بنانا بگوڑا دا بگوڑا دا بابا سیف ڈیرا من نہ شکریہ یو جہان من نہ دے بی اے اگر بس پٹپو کیا دو ما کیسے جی پلے او کا ہے کیسے جی جہان منیا ناس چھ پ دور بھی پر زندگی میں دیگر غزل فیض ملک سے مبارک دشا فیض مرشد کو سے پکیا جی چا پسارو مبارک شاہ جھڑگو ٹول ڈبل ٹی ناس چھ ناس پ در ناس چھ پ در نجیب خان ویلکم دوڑا اوپا ڈبل ٹیپ سوری مال گرو میرا منا بات تو زمین جان اے شکریہ ادا کا تاریخ شکریہ ادا کا اے ٹول ڈبل ٹیپ تاریخ 80 کا سان ناستے ٹول ڈبل ٹیپ ڈبل ٹیپ میرا منا اکنا شکریہ مدا کو مزلگو میرا منا باتور خان میرا منا باتور خان اے ٹپدی اون اکل پسڑ میں ارمان پاتی شو تو بسار لزیک نہ تو چ دچا چ دچا د بغوڑی سره نه لگی کد چا پی پوری سره نه لگی د ملکار دے مال ٹرین راولی گئی مال ٹرین راولی گئی اوس د ترا کاغم پٹا پوکی د فیاض مشال غزل پٹا پوکی د ددا سرا کاغم مبی بی دا کو پٹا پوکی مبی بی د یو کست د یو کست پوس کئی د چ ٹرین راولی گلو ما کو دا خلاص کړه کپ کوڑا دا کپ بغوڑا دا سیدا لا ټپو کې راکا دا نو وید نو ټرین راولي کوي منګرو ډبل ټیپ زبکه د شي هغه نو ور منګرو سید ریم ویلکم ډبل ټیپ کا ټول زړګو تم را کسان ناس چې ډبل ټیپ ټاکا سوق تی صبر خټکا خټکا تا خبر کو لسو کیا دے دا ته یو د فیز مشال غزل ته پوس کوي نو وید جان د فیز مشال غزل جهان مننه باتور سیب خدای دی دقا سی باتور لرا بہادر او اجاز سیب خدای دی جوان دو مردر کی پخیرات فسنگی پخیرات اینچ خدای دی اللہ جوان در کا عمر دی دیر شاہ یار اے دمرا کسان ناس دی زرگو دا ڈبل ٹیپ خوکو بھائی سپورٹ رکی غٹ اپلیو کئی غٹ سمرا خلق چی ماہی کی پوری او ما سپورٹ کئی یو جہان مننا کشتی ایو کشتی راولی
چیزو پیدا سی امارات او تچکر شو رسول تو تصویر لگا ابو خو ولای د ټیم کې توونه سبوتن لایف ما باند بس چغار غول لایف ما باند ګوړه تا ما وی ټرین ور ور ابو ګوړه وی ټرین نو ور ول یا ټرین راو نو ما ته کډیری چغه وی کنه والله کته یوم وورم ټرین راو لا یا کشته راو دا انا نه بهاز ګوړه د اوس برابرو زندگی جوڑا آخری مازدیگر دا دا چا غزل دا وی چی دا میں دومره ولا ټور دار ته نه ملويږي وای چل تا چرتا برتا د فیض مشال غزل دا د فیاض مشال جان تاریخ خان مننه دا د څه شه وایته لبیا غزل دا غزل راغ زما د زندگی جوړ اخری مزدیګر دا وې دا مې دومره ډیر ولا ټول ماته نه ملوي ما ډوب کی وای وکړه چې راغ زما د زندگی اخیره نه مزدیګر ها دغه دا ها دا چا ویلې وکړه وکړه تا به ویلې وینو ما نه دی ویلې وګما بي بي تا به ولې تا نه وایري چې دی ویله دا غزل شین الله علیکم ظاهر بنگشت ته سلام وای خالص مې ساجد زین بنگشت وای ډیر ډیر مننه نه خوایره مخه مخ شې دې دا بوتار دې لګوي نه ما عادي مننه نظر کیا چې دا وګ دې وګ دې زل پی دې وینم تا خو مونږ ته شا کړی دا شیر افریدی وای ګاډ نو او کا ټ پلی او کای دې زما قبول کې وې دا بګوړه دې پکې یادې کې ټرین ور روان دې بنگش وای ز بنگش تا وای چې کله ټرین را ورسی زی مخ ته کینم کنه او دا ستاره وته دا سورول ما بیا بابا ګوړه یا دوم قسم دې چې کډبل ټیپ مې وکړ اره پاننده پوزیشن باندې اره پاننده دوه دې کنه بس ما ته دم کوي دا مام کوم جیدا اره پاننده تاسو دې ډیر خاص اوسه الله دې آباد لره دا سندره وایم دا دې ځای بنگش تا دالای وی او دا دا ښه دې دا چې تاسو موږ ته دا کې کنه ډبل ټیپ غلامي دلوي.